اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن زه ستاسو سره شیر کوم د سیټ ډیفینیشن او په دغه ډیفینیشن کې د نن زموږ سره یو دوه ورډ راځي چې یو ته وایي ویل ډیفاینډ او بل ته وایي ډسټینکټ آبجیکټ. نو په هغې باندې به لږ بحث کوو. د ټولو نه اول راځو د سیټ ډیفینیشن ته. A set is a collection of well defined and distinct object. نو دا خو زموږ سره د سیټ هغه ډیفینیشن شو कि वाज़िह और मुख्तलिफ चीज़ों के इज्मा को सेट कहलाता है. नो द उर्दू डिफिनीशन शो फॉर एग्जांपल द सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स او دغه سیټ منګه په کیپټل A B C X Y Z وغیرہ سره ظاهرو او دغه سیټ دغه ممبر چې کوم دی الیمنٹ چې کوم دی دغه منګه په درمیانه بریکټ کې بندو او په دغه درمیانه بریکټ کې چې کوم دنه صحیح دغه د ممبرز آر الیمنٹس اف د سیټ وای. نو دا خو زموږ سره سیټ ډیفینیشن شو. د دې نه بعد موږ راځو ویل ډیفاینډ ته. نو چې ویل ډیفاینډ څه ته وایي؟ نو ویل ډیفاینډ مطلب دا دی چې په دې سیټ کې موږ څه بیان کړو چې دا واضح دي، کلیر دي او که نه دي. A well defined set mean that element is a member of set or not. دا کوم څه چې موږ بیان کړو چې دا کلیر واضح دي او که نه دي، دا د دغه سیټ ممبران دي او که نه دي. فار ایگزامپل موږ به راشو یو سیټ ته ناټ ویل ډیفاینډ، بل طرف ته موږ خبره کوو په ویل ډیفاینډ باندې. که چېرې موږ داسې ووایو چې د سیټ آف نمبرز، نو د سیټ آف نمبر دا خبره واضح نه ده، دا غیر واضح ده. او د سیټ آف نمبر زموږ سره نیچرل هم دي، هول هم دي او دغه شانته کې پرایم هم دي، ایون هم دي او اډ هم دي. نو بالا شی دي، دا ته کومه نمبر یادې؟ خبره واضحه نه ده. نو د دې وجې نه دا سیټ نشي کېدی، دا ناټ ویل ډیفاینډ ده. د دې برعکس که موږ داسې ووایو چې د سیټ آف نیچرل نمبر، خبره موږ مخصوص کړه، نیچرل تم راوړه، د دې وجې نه د سیټ آف نیچرل نمبرز دا زموږ سره سیټ کېدی شي، ولې چې دا ویل ډیفاینډ شو، خبره واضحه شوه. د دې نه علاوه د کرکټ ټیم، نو د کرکټ ټیم خبره کوم وکړو نو دا سیټ نه دی، ځکه چې دا ویل ډیفاینډ نه شوه. د کرکټ ټیم خو د پاکستان هم دی، د انډیا هم دی، د استرالیا، بنگلادیش وغیره وغیره د ډیرو ملکونو انټرنیشنل کرکټ ټیمان دي. نو او دغه شان په یو ملک د نن هم کېدی شي د کرکټ ټیم د خلکو. اوس کوم یو ته اشاره شوه، نو خبره واضح نه شوه. د دې وجې نه د کرکټ ټیم زموږ سره ناټ ویل ډیپینډ شو، دا زموږ سره سیټ نشي کېدی، دا خبره واضح نه شوه. خو د دې برعکس که موږ داسې ووایو چې د کرکټ ټیم آف پاکستان، نو خبره سپیسیفیک شوه، د پاکستان انټرنیشنل ټیم ته اشاره وشوه، نو دا زموږ سره سیټ کېدی شي، خبره ویل ډیفاینډ شوه. او د دې نه علاوه که موږ وایو چې د سټوډنټ آف ا کلاس، د سټوډنټ آف ا کلاس خو زموږ سره د 5th او دغه شانتې 6 7 8 وغیره هم کېدی شي. دغه شانته کې سټوډنټ خو زموږ سره په امریکا کې هم د یو کلاس کېدی شي او په انډیا کې هم کېدی شي او پاکستان کې هم کېدی شي. پاکستان کې بیا که موږ خبره کوو نو دا مختلف کلاسونه دي زموږ سره، نو خبره ناټ ویل ډیفاینډ ده، واضحه نه ده. نو که داسې موږ وایو د سټوډنټ آف 7th کلاس آف سیکشن A and GHSS نهاک، موږ خبره 7 کلاس ته ویوړه او په 7 کلاس کې موږ خبره موږ GHS نهاک ته ویوړه او په نهاک کې بیا 7 کلاس او په 7 کې بیا موږ سیکشن A ته لاړو، نو خبره سپیسیفیک شوه او دا ویل ډیفاینډ شوه، واضحه شوه. د دې وجې نه دا زموږ سره سیټ کېدی شي. د دې نه پس بیا زموږ سره ډسټینکټ آبجیکټس راځي. چې ډسټینکټ آبجیکټس ته وایي، نو the word distinct mean that the object of a set must be all different. چې د سیټ دا کوم الیمنٹ چې دي دا به ټول د یو بل نه مختلفي، دا به جدا جدا وي. مطلب د خبرې دا دی چې there will be no repetition in the element of the set. د سیټ په دغه الیمنٹ کې به ریپیټیشن نه وي، تکرار به پکې نه وي. یو الیمنٹ پکې یو پیر راغی، دغه الیمنٹ پکې بیا دوباره نشي کېدی، که دوباره پکې راغی نو دغه ته بیا موږ سیټ نشي ویلی. فار ایگزامپل سیټ A زموږ سره مشتمل دی په 1 2 3 4 4 5 6 باندې. نو په دې کې دا 4 4 دا سیمیلر رالو، ډیفرنٹ دی بل نه، دا دوه 4 4 رانلو، جدا جدا رانلو، ریپیټیشن پکې راغی. د دې وجې نه د سیټ A ته موږ سیټ A نشو ویلی. که لاندې موږ د B ته وګورو نو په دې کې زموږ سره الیمنٹ دی 1 2 3 4 5 6. نو دا ټول 1 2 3 4 5 6 ډیفرنٹ دی، دی بل نه جدا جدا دي، مختلف دي. نو د دې وجې نه د لاندې سیټ B ته موږ سیټ B ویلی شو. دا خبره ټیک ده، ولې چې د سیټ B دا الیمنٹ ډسټینکټ دي او د سیټ A دا الیمنٹ چې کوم دي دا ډسټینکټ نه دي، دا د بل نه مختلف او جدا نه دي.
نو دا زموږ سره سیټو او د هغې سره سره ویل ډیفاینډ اینډ ډسټینګ ابجیکټس وو. د نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. شکریه.